اسمان هم سوری کیږي خو سچلو هنر غواړي. اسمان هم سوری کیږي خو سچلو هنر غواړي. اوبا پغره بهيږي خو سچلو هنر غواړي. اسمان هم سوری کیږي خو سچلو هنر غواړي. اوبا پغره بهيږي خو سچلو هنر غواړي. سرزر بدی هم خاوری شی چنل ره هنر. سرزر بدی هم خاوری شی چنل ره هنر. ستا خاوری هم زر کیگی خوس چلو هنر غواڑی. ستا خاوری هم زر کیگی خوس چلو هنر غواڑی. رانده هم د بنانا دو قدم وړاندې تلی شی. ړانده هم د بنا نه دوه قدمه وړاندې تلی شي. بنا خلک ړندېږي خو سچلو هنر غواړي. بنا خلک ړندېږي خو سچلو هنر غواړي. پکار دی ورله برقه مناسب غوندې دکان. پکار دی ورله برقه مناسب غوندې دکان. شعرونه هم خرڅېږي خو سچلو هنر غواړي. اسمان هم سوری کیږي خو سچلو هنر غواړي. اوبا پغره بهيږي خو سچلو هنر غواړي.